Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, grand katun ko assalamu alaikum, nanchi jamga kum trem number class te, di trem number class ki munga mahke khabara kale dua class jamu already shwi di, che paghe ke munga daranna mukhtalif short keys istimala wa, che daranna munga mukhtalif daasi commands istimala wale shu, che program munga daranna kulao ko. No, daghe da para jamunga trem class che kum de, kum command che jamu sara paat di, po mukhtalifu class unike ba complete ki gi, او وچ زموږه کوم کلاس ته هغه دریم نمبر کلاس ته نو راځو خپل کار ته وینډو پلس ار بٹن د خپل کیبورډ نه کلیک کړئ نیکست زموږه کوم شارټ کی دا هغه د زموږ سره لاګ اف کله چې تاسو پرن کې لاګ اف کلیک او انټر کلیک کړئ نو د سره بس سیستم ساين او شین مطلب کوم یوزر چې الریډي وس سی اس ان آی ٹی کوم چې کوم یوزر لاګ ان ته زموږ سره دا به لاګ اوټ شي او سیستم چې اني ثینګ زموږ سره اوپن وي دا ټول به زموږ سره فلو شي اوس په حال زما سره ریکارډینګ روان دي نو نشم کولای چې لاګ اف کلیک کوم نو تاسو به فرن کې لاګ اف کلیک او دا به اوکے کې نو سیستم به تاسو سره اتوماتیکلی لاګ اف شي دا زموږ سره یو درنه کار سیکنډ کار دي زموږ سره څنګه موږ کولای شو چې د ماوس پراپرټي موږ اوپن کړو نو ماوس پراپرټي موږ چې کله راځو نو کنټرول پینل لمغه دا کار کوو نو موږ تر کې سړی رضایت وګدیږي نو زرا زم تاسو ته یو نظر خایم چې ماوس پراپرټي لمو سمرا لینتی فراسس من کو گرزو بچی اب چرتا بھائی ماوس آ ہے ریٹس دا ماوس ان پراپرٹیز ان سر رش نو دی کار کو لپار لاند سمو سرا تو سپ خپل کی بورڈ ونڈو پلس آر کلک کئ نو دا بزم سر پلاو شی او میں سمپل تو کئ مین ڈاٹ سی پی این او انٹر کئ داری بزم سر دا ماوس پراپرٹی اوپن شی گور آ سمرا لینتی طریقہ ودا سمو سر مرا سمپل طریقہ دا سمو سرا دا ماوس دا پراپرٹی اوپن کولو طریقہ دریم چې کومه طریقه ده زموږ سره وینډو پلس آر چې هغه طریقه ده زموږ سره لکه زه غواړم چې ماینیټر پلیس اوپن کړم نو زه په دې باندې رایټ کلیک کړم پراپرټي او بیا راځم ماینیټر پلیس زما سره اوپن شي خو زه غواړم چې دا کار زه د شارټ کی نه وکم جسټ ټایپ ان سی پی اے ډاٹ سی پی ایل اینڈ دین کلیک انټر سمرا سمپل او سونا پاس نه سره کول او شو دا زمو سره د ماینټ پر پلیس د اوپن کولو طریقه نیکست کومه طریقه د زمو سره څنګه مو کولای شو چې د پروجیکټر لپاره چې کوم سیټینګ یې موږ دلته کې راشو سر شاو دلته بیا ولې کو چی پی آر او جی ای سی ٹی پروجیکټ نو پروجیکټ کلا براغ لیکل بنا راخلی پروجیکټ یا نو ګوره اوس پاته مسله ده نه پیدا کیږي چې څه طریقه ده پی آر او جی ای سی ٹی پروجیکٹ پروجیکٹ نو ګوره مسله شو ده سره نه پیدا کیږي نو د ځخه کار کول لپاره سیمپل تاسو په وینډو پلس آر بٹن کلیک کړئ او د هغه نه بعد وتا په رن کې تاسو ولي کړئ سیمپل چې ډیسپلی ڈی آئی ایس پی ایل اے وائی ڈسپلے سوئچ سو لکھائی ڈسپلے سوئچ بھی لکھا اور انٹر کریں نہ آٹومیٹکلی گورا پی سی اسکرین آن ڈپلیکیٹ ایکسٹینڈ سیکنڈ اسکرین اون لیا سمپل نو سمر زبردست ڈسپلے سوئچ سمپل ٹائپ کے آٹومیٹکلی بتاؤ سرا اگر کم چیز ہم سر دا پروجیکٹ دا پارا کم سیٹنگ دے اب آٹومیٹکلی زم سرا کلاو شی اور بسے نیکس چی کم شارٹ کیز دا زم سرا سمپل تا سو بری سرا دیر زیاد پا لدمی او بار بار با مولی دلی وی چی رن زوارم چی کی بورڈ کلاو کم او ایس کے اوپن سکرین کی بورڈ او ایس کے اوپن سکرین کی بورڈ انٹر کے نو دا کی بورڈ نمو گا پر اگزام پر زمان کی بورڈ کے سا پرابلمی نمو کولی شو چی دی کی بورڈ نا کار و اخلو اخفل کار تر سارا کو گوری لازم سرا مختلف بٹنز دی نو دا زمان سرا دا اوپن سکرین کی بورڈ دا کلاوالو طریقہ امید لرم چی پریبانی با پوشوی دا زمان سرا دا نن ورسی شارٹ کٹ کیز چی کم کار من گرن نو کولی شو او دا نیکس چی کم پارٹ زمان سرا لرم کلاس شروع کی گی اگر انشاءاللہ بیا سرا ملاقات کی گی دا لافا مانی